May all your dreams come true. خدای دې کی چې ستا ټول خوبونه پوره شي. خدای دې کی چې ستا ټول خوبونه پوره شي. He had great sympathy for me. د هغه ما سره ډیره خواخوږي وه. د هغه ما سره ډیره خواخوږي وه. You cannot be equal to me. ته ما سره برابر نشي کېدی. ته ما سره برابر نشي کېدی. I would not go that far. زه به دومره لرې نه ځم. زه به دومره لرې نه ځم. Don't even think like that. داسې سوچ خو مه کوه. داسې سوچ خو مه کوه. Why is he jealous of me? هغه ما نه ولې سوځي. هغه ما نه ولې سوځي. What's the rush? تا دی ولې دا. تا دی ولې دا. My job was just to tell you. زما کار بس تا ته ویل وو. زما کار بس تا ته ویل وو. Life is entrusted to death. ژوند د مرګ امانت دی. ژوند د مرګ امانت دی. I am not a burden to anyone. زه پچا بوج نه یم. زه پچا بوج نه یم. This shop is vacant to let. دا دکان د کرایې د پاره خوشې دی. دا دکان د کرایې د پاره خوشې دی. Why are you yelling at me? ته ولې په ما چغېږي. ته ولې په ما چغېږي. I have this much sense. دومره خو پوه یم. دومره خو پوه یم. Curry got burnt. انګولې وسوځېد. انګولې وسوځېد. What's wrong with it? په دې کې څه کشاله ده. په دې کې څه کشاله ده. He gives immense praise. په صفت کولو د هغه خوله نه ستړې کېږي. په صفت کولو د هغه خوله نه ستړې کېږي. In this situation. په داسې حالاتو کې. په داسې حالاتو کې. Where will you go? ته به چرته ځې. ته به چرته ځې. How could I forget you? زه تا څنګه هېرولی شم. زه تا څنګه هېرولی شم. I am well aware. زه ښه خبر یم. زه ښه خبر یم. Of your misdoings. ستا د بدو حرکتونو نه. ستا د بدو حرکتونو نه. It's raining. باران وریږي. باران وریږي. That boy did it for you. دغه هلک دا ستا د پاره وکړو. دغه هلک دا ستا د پاره وکړو. He is getting off the bus. هغه د بس نه کوزیږي. هغه د بس نه کوزیږي. Mom is at home for a while. مور د څه وخت د پاره کور ده. مور د څه وخت د پاره کور ده. I heard it from you. ما دا ستا نه واورېدو. ما دا ستا نه واورېدو. I wrote it from the book.
ما دا د کتاب نه لیکلی دي. ما دا د کتاب نه لیکلی دي. Monkey jumped up the tree. شادو د ونې نه ټوپ کړو. شادو د ونې نه ټوپ کړو. Be sensible. د پوهې نه کار واخله. د پوهې نه کار واخله. Stop humming. بنګارې بند کا. بنګارې بند کا. Hold tight. کلک ونیسه. کلک ونیسه. Open up. کولو خبره کوه. کولو خبره کوه. Stop interfering. لاس وهنه بند کا. لاس وهنه بند کا. I can't stand this. زه دا نشم زغملی. زه دا نشم زغملی. Are you kidding me? ټوقی کوي کو. ټوقی کوي کو. Identify yourself. خپله پیژنګلو ووایه. خپله پیژنګلو ووایه. Look around. خواوشا وګوره. خواوشا وګوره. Asim stutters. Asim انحتې خبرې کوي. Asim انحتې خبرې کوي. We have got home. مونږ کور ته را رسیدلی یو. مونږ کور ته را رسیدلی یو. Return at once. زر بیرته راشه. زر بیرته راشه. Catch him. هغه ونیسه. هغه ونیسه. Nobody understands me. په ما هیڅوک نه پوهیږي. په ما هیڅوک نه پوهیږي. Walk along. یو ځای راځه. یو ځای راځه. Tell me that thing. دغه خبره راته ووایه. دغه خبره راته ووایه. I had to call the doctor. ما له طبیب راغوښته و. ما له طبیب راغوښته و. Memorize this. دا یاد کا. دا یاد کا. I won't do this never again. زه به بیا داسې هیڅکله نه کوم. زه به بیا داسې هیڅکله نه کوم. It's raining again. بیا باران وریږي. بیا باران وریږي. Maybe it will rain. کیدای شي چې باران وشي. کیدای شي چې باران وشي. The sky is clear. اسمان صفا دی. اسمان صفا دی. I don't think it will rain. ما ته نه ښکاري چې باران وشي. ما ته نه ښکاري چې باران وشي. It's raining outside. بهر باران وریږي. بهر باران وریږي. It has been raining all night. ټوله شپه راسې باران وریږي. ټوله شپه راسې باران وریږي. It can cause trouble. دا ستونزه ودرولی شي. دا ستونزه ودرولی شي. How old are you? ته څو کلن یې. ته څو کلن یې. I am 7 years old. زه د 7 کالو یم. زه د 7 کالو یم. When is your birthday? ستا زیږېدو نیټه څه ده؟
ستا زیږېدو نیټه څه ده؟ Try my coat on. کوټ می وازمیا. کوټ می وازمیا. The sun is hiding behind the clouds. لمر د وریځو شاته پټیږي. لمر د وریځو شاته پټیږي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.